زبا کور باندې څه کوم نا زبا د څه کوم د نو خودش ته دودره پیر راغلی ډز می بکړ دودره زلمې زغلو گاډه می ملويشت جی لکه قبضه رانه نشو اغسته دودره سلور پیر راغلی په یوازې باندې مو یک یوازې د ماشوم درو میاشتو د دې مینوالو عوام ما سره مینوا د دې مینې زه واپس راوستم او راغلم بس هم ستاسو دړوان دی جی بس داسې څه ټینشن نه راغلی څه مطلب پریشانی وه نو په دې کور طرف نه څه ټینشن وي بس هغه الله پاک ختم کړلې نو بس شو بس خو ما شو بس واپس ورته راغلم جی نو الله شته چې بس یوازې خپل روح هم رانه تښتېدلی و یارېدو اډس مز نو یارېد هم رانه تللی و جی پیاواز اوسر جنگی دو مله مشتا پتی بانو باندې زی سچو د ماتی راشه دا روغ در لوک ما تانی تراشه چې زه تانی شو به سره خو زما مطلب شوق ته کنه لکه خانه دانی خو نه یو لکه به زما خپل شوق ته ور سره شکر الحمدلله د قران حفظه مې حفظ مې کړل الحمدلله لکه سکول به مې نه ویل خلک وېدا وړل تعلیم به سکول مې نه دی ویلې او جی او لکه قران مجید سبق هم ویلې دي دا زموږ خپل شوق ته لکه بس ټول خاندان هم لانجه ما عمر بدی سمر زما 21 سال جی 21 سال 21 سال مړ لې لمه تو کم از کم 40 سال وکړ بس الله انا سره بدن مو غړ زمنګ خاندان دې لکه دې غړ غړ او آی ډی کارت کې زما درې کال سیوا لیکلې دي امور راته جوړول لاله اوس مم د پیغال او دوبئی کې دلاله ما سنگین شو مې وکړل او دا تیرا کیسه خیبر کې و دا پټ مخونه دی آی سمې سبا سیم جوړول سواد کې کار شو ډېر خولي لکه جاوید مسزه مطلب او جی هغه دغه ډایرکټر نو خولي کار موږ سن چې بیخي اوټ شو مجي خلک دا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدرمند دو دیهان ام تاسو ګوري سباون ټی وی ها قدرمند دا وخت موجود ام پېښور ارشد سینما کې او زما سره ترسنګ یو فلم سٹار سی ڈی سٹار او سٹیج سٹار لیلا خان موجود چې ډیر واپس شو به ستا واپس رااله د سر بده دغه په جون او د دې په پن خبرې کو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه تاسو ښه ټیک ټاک جی ډیر مننه کوم د ټیم دره کوو ستاسو ډیر مننه چې تاسو موږ له دونه ټیم را کوچ تاسو راغلې یو سمنګ انټرویو ریکارډ کا اصل کې زه خلک ډیر ټیم غیب وم نو لکه مشکل او ټینشن په دې خاطر نو بیا هم د دې مینوالو عوام ما سره مینوا د دې مینې زه واپس راوستم او راغلم بس هم ستاسو دړوان دی جی لیلا دره ته ووایه دا خبره ما کوله تاسو مخکې شوي فلم کې مطلب ډرامه کې لیلا خان یو نوم چې لیلا خان براله زیات کړل یو نو کریکټر به تاسو کوو خلکو به ډېر زیات خوښوله خو څه ټیم دا سره راغی چې کال یو نیمو شو چې لیلا خان د سکرین نه اوټ شو څه وجوه بس داسې څه ټینشن نه راغلی څه مطلب په دې کور طرف نه څه ټینشن نه وي بس هغه الله پاک ختم کړلې نو بس شو بس خو ما شو بس واپس ورته راغلم جی نو تاسو څه وایي دره ته ویلې لا غبم لګو واده مو شوی دی هاو جی واده مو شوی دی څو بچنګي مو بس هم دا یو لور مې دی جی کور مرسه سم سلام واه زه ته په زور تاسو مطلب ته پیار مې ته پکې سکی سوال اسې مطلب تاسو دومره خفګان کې وای دا غسل کې زما بری سټي هم کې دوه کور یو مې شپږ مرلې کور یو مې درې مرلې نو اشفق مرلې خو خیر ما په خپل خو هم نه خرڅ کړو لګم مطلب او دا درې مرلې چې کوم نو بده کې ما شپې تل کې روپې ور کړې او مطلب پاتې 15 لاکھ په انتقال باندې نو زه بار لاړم د وای تل کې 15 لاکھ ما سره نه دي کې یو میاشتې ټایم نو بس بس باندې ولا ما کالی مالی مې خرڅ کړو دوی تل لاړم بس پیسې مور ته برابر کړې نو علم زیب نوم دې دې سړو صفات هم شو بس الله دې وبخي دوا ورته کو اوس خدای بخانه شو جی نو چې دې ما دې ترنګو کو نو دې راته ویل چې نمبر با اخو دې مې ما ته چې به انتقال وکي نو ما ته وی چې دغه دې صبر وکړو دې نو دې کې دا ابراهيم سچو دې سو کنو تانه تا دې راغلو ما ته وکي دې رنګو کو ما ته چې میډم دا کور خالی کو دا کور خو زما دې نو مو تل مال خپل پیسې راګن اورا شو کور ول استاسو کور دې بالکل زبا کور باندې سګوما نا زبا د سګم د نو خودش ته دودره پیر راغلی ډز می بکړ دودره زلمې زغلو گاډه می ملويشت جی لکه قبضه رانه نشو اغسته دودره سلور پیر راغلی په یوازې باندې مو یک یوازې د ماشوم درو میاشتو تاسو به کې دي شی ویډیو کې کتلې نو بس ابراهيم دمای جی دا تانه مسله د لکه دې کې ګوره
ته رشتہ داریان پرې کې د کدا ستا خپل د کمن چانه کور اس د دې خپل بس چل بو نو مته دل د بتا لار سړی راځي ته بدار چا رپورټ اخلي لګه د سیمه کو جته مال رشتہ داریان د کله پټانه کې پاله نه مننه نو مزاګر کې وی وی لیلا د جمان اور دړوال می بندر تانی مخه ته تو درې منټه ورې می ورته ورکړم به کله نو بس سسپند شو کې او سم سړی ها مګه سسپند شي شي بس او کیسونه روان دی کوټ کې لا بس خانه هغه چې کوم می خرڅ کړو خپل هغه ته غلاړم دا درې مرلې چې نو هغه سره د سامان لکه بدرې لکه می او 50000 می ډبل بیړ غشتو تاسو نه 50000 سره سم پاتې دي او دکان په مخه نه تیرې کوم نه سم چوری سم خبره غي کنه نو بس سامان ډک پډک لکه چې سمرا سره لکه بټول پکې پاتې دي لکه بس ما دوباره لګ لګ خو دې هو بس الله الا درته وایا د جون ملګری بدن لا ګورې که څه پکوي بس یو د جون مرګری مشته کنه او جشتا شتا لخصتا او جشتا شتا موږ ما خبر درس راغلو مې که تاسو مطلب یاره ستلګ شوی بیا به تاسو په یو جنگ دي تاسو واغه به یو جنگ دي مجی بالکل ټیک هغه ټایم کې ملګر مسله واه سره لګ لاندې منځو نو الله شته چې بس یو خپل رو رمرانه تخته دلو یاره دو اډه زما نو یاره دام رانه تلو جی په یو ځو سره جنگ دي مله مشته پدی باندې باندې زی سچو د ماتې راشه دا روغ درلو کوم تانه تراشه چیز تانے تور لمدی دگی تو یو ورشی قبضہ والے تعلیمات کے اور پتی گنما ندی اپلارم قبضہ نشو آغاز تلی جی در تو یو شو بیس تو واپس را لے سنگ مدا خیال را چر دو واپس دغه شو تم جو پیرا یو شو بن سڑی وزی ان یو مطلب یار میاش دونا کال یو نیم دو بی کی گنتا سو مطلب دغه شو پی بیا مو سنگ انٹری وکڑا نو بس شو بیس تر خو زما مطلب شوق تے کنا لگا خاندانی کو نہیں ہوا لگا بس زما خپل شوق تے ور سرا شکر الحمدللہ دا قران حفظ ہے محفوظ میں کر دے الحمدللہ لگا سکول میں نہیں ویلے خلک وے دا وڈیر تعلیم دے سکول میں نہ دے ویلے او جی او لگا قران مجید سبق ہم ویلے دے بس زما خپل شوق تے لگا بس ٹول خاندان ہم لان جمان جو اس کے وزر نو بس نہ منی کی قسمت تے قسمت کی ہوئی عمر بدی سمر زما 21 سال جی 21 سال 21 سال مله لاما تو کم از کم 40 سال ہو کا بس اللہ صرف بدن مو غٹ زمن خاندان جی لگا دی غٹ غٹ او آئی ڈی کارڈ کی زما درے کال سیوا لکھ لی دی امور رات جوڑول لال اس میں دا پیغال توپ کارڈ دے لگا ہون بنم نہ دی جی نو درے کال رال بگی سیوا لکھ لی دی ولے چے ویا دا دمرا کال یو نیم کے مطلب دا فلم یا دا ڈرامے مطلب سفر نہیں شے ولی نه شی ورا ته لکه دسه خونه چې بیخی نه سم کړم دا خبر می یو 13 کس تا کړل پټ مخونه دي او هغه کې بیزی مو جی سنگین می او شو کړ دوبای کې لکه دسه خونه چې بیخی غیب شه ما مطلب دوبای مغه غولې دا او دوبای کې دلانه ما سنگین شو می کړل او دا 13 کس ته خبر کیو دا پټ مخونه دي آی سمې سب سیم جوړول سواد کې کار شه ډېر خل لکه جاوید مسزه مطلب او جی هغه دغه ډایریکټرو نو خپل کار موږ څنګه چې بيخي اوټ شو مجي خلک دا په خبر ایریا کې لکه کار مینه د کړی جی فون کم ځای کوم کوم جی په خبر کې کوم او جی او نو لکه کوم څه کوو ته جره ډیر وخت پس انټرویو شو ما ته څنګه نشته او تیر ما په خپل کو مې دا خو له خان نه به مې کې دې شي بل څوک د سر راغلی لول غمه ته ته انګريز راوستلې شو لکه دا نه نه جی زه بل ما تاسو ته لږه تاسو مینا و تاسو مینا زو واپس را وستم دا وام مینا د لکه بس موږ سره څوک مینه لري نو ما ته وګوره چې لکه مینه سره دې نه نشي غیبې دي چې بس مینه سره د دې خلکو خدمت شو ته مکمل غیب شي بس ختم بشي جی او چې دا و مینه خدمت ته ختم شو کنه بس بیا څه کینو په خوشاله باندې او تخ موږ د ګران دي تاسو راتل موږ د ګران دي او لکه ولې نه انټرویو نه چې بیا کوم خبرې وایو بل سره کوم څه خونه ده لکه بس بشو بس کی مطلب تاسو برا زمنګ دا خو لکه زمنګ د پاره خدا ډېر ډېر مننه تاسو الله خوشاله ساته او ټول مینوال چې څومره موږ ګورن بس الله دې ټول خوشاله او آباد ساتي موږ به دا دوی او نور خو بس دې موږ سره شوې ډیره مننه ټیم درکوله الله خوشاله کومنه مهرباني اګه در موږ داوا علي لاحان فلم سٹار سيدي سٹار او ډیر وخت پس انټرویو شد مقاله فسره لا وختل می ادم په دغه شو کې مطلب دغه شو یو برخه وا موږ دغه مې وختل چې سره بدل یو مرکه یو انټرویو را جوړ کوم دغه مینوال ته ډیر مننه اوس به در نه واخلم اتحاد او بل سيد علي الله پامن